الذي علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات الغرب والعجم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشالیږم، د محبوب دیدن د پارا ز محشر ته خوشالیږم، چې دلبر پکې لیدې شي دا محشر اختر زما دے. او د جانان په مهمانۍ کې به د زړه غوښې وریتې کړم، د جانان په مهمانۍ کې به د زړه غوښې وریتې کړم. په مولا مې د قسم وي یا شقی هنر زما دے. ہزار ہزار عالم درستا کی ہر آن محبوبہ، ہزار ہزار عالم درستا کی ہر آن محبوبہ، لگے لگے کڑم ش نصیب میں دا ایمان محبوبہ. دا کائنات جملہ ذرے کم روح نہ کڑی رب، پہ ہر نفس قسم پر رب تان قربان محبوبہ. ازل نہ تربد ہر دم د رب د علم پشمار، وید تکرار پڑیر تعظیم دا حق بیان محبوبہ. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان نبینا مخبرا و آمرا: ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. شوق و محبت سر ٹول دوستان درود شریف ہو. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا بدوام ملک اللہ. اللہم صلی علی محمد طب القلوب و دوائها وعافیت الابدان وشفائها ونور الابصار وضیائها وقوت الارواح وغذائها وعلى آلہ وصحبہ وسلم صلاة وسلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رحمت للعالمین وعلى آلک واصحابک یا سیدی یا خاتم النبیین. قدردانو، مشرانو، کشرانو، در رب لایزال اور رب بے نیاز لاکھ لاکھ شکرون دی چې مونږ او تاسو یې دوانو جهانو د سردار آقای نامدار د خپل امت غمخوار د خپل کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم په امت کې مؤمنان مسلمانان پیدا کړیو. الحمدللہ ستاسو وړاندې مې قرآن عظیم شان نا مختصره لیکن ډېره زیاته مقدسه حصہ تلاوت کړه. اللہ کریم جل جلالہ قرآن عظیم الشان کے ډیر مبارک ارشاد فرمائی: ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. مسلمان چې په دنیا کې جون تیرئی نو آزمائشونه امتحانونه داد اللہ جل جلالہ د طرفنا مسلسل چې دے دا په دبان دے راضی، او دا ازمائش او دا امتحان که چرته مسلمان په دے باندے صبر کی نو دا بد دے مسلمان د پارا اللہ جل جلالہ د طرفنا یو ډیر لوی اجر او باعث د ډیر لوی اجر او ثواب وی. او کنا په دې مصیبتونو کې دې صبر ونکي او د دې مصیبتونو په وجه باندې دې
بے صبریو کی او ناشکریو کی نو دا بے صبری او ناشکری با دا سیوی چی پدے باندے با دا دے انسان چی کم دا اللہ جل جلالہ دا طرف نا ازمائش او امتحان او اگے کے با فیل وی او بیا با رب لا یزال گرفت چی دے نو اگا پد باندی وی ستا سو پوڑان دے باندے دا چی پٹولا دنیا باندے یو عالمی وبار اغلے دا کرونا وائرس پا صورت کے چکل شوروشوا دا ڈیرو خلقو مختلف قسم تجزیے وے چاوی دا فلانو را خورا کرے دا او چاوی دا فلانو دا فلانی معیشت خرابی زپا آگے باس کے نظما اگر اللہ جل جلالہ تا علم دے چسو او سنگ خورشوا او چا چکم دے دے بزور بان دا وائرس تقسیم کری دی یا اللہ کریم جل جلالہ دا طرفنا یو دس وباوا چاغا خورشوا او دچا سازش پکے شامل نہ دے دا اللہ تا علم دے او چ واقعہ کے منکم حالات و تگورو موجودہ چکم حالات دی نو اغدا دی چٹول دنیا پخپل لپیٹ کے اغست دا او چکم دا ٹولو نہ لوئے ترقی یافتہ ملک نو چ دچا سائنس او دچا اغا ترقی چوا اغا بخل کو پا مثال کے ور کولا اغے دا ٹولو نہ زیادہ را گیر کری دی نننی خبروں ادا دی چ امریکا یو ورس کے بزرگنوں کے سنال تا رپورٹ شو او ڈیر پتے زے باندھے روان دی اٹلی چ دے پاگے کے تقریباً 10,000 نزیات خلق چ دیدہ مڑشوی دی او وبا چ دا ڈیر پتے زے باندھے روان دا پاکستان کے حالات دادی چپاولو ہفتوں کے گزارا کے دا اس ورس پورز باندھے کی سنم خلا راضی ٹول و ناول خدا خبرہ چ مسلمان پخبل زین کے اوس آتی چپ ماں باندھ س ازمائشم وی س امتحانم وی س سختم وی س تکلیف ام داد اللہ جل جلالہ د طرف نہ یو امتحان دے د مسلمان د پارا او دا اللہ کریم جل جلالہ فرمائی چ خام خواب مستاس و ازمیخت کو بشی امن الخوف پیوسیز باندھے چاغبس وی یربوی ولجوع او لغبوی و نقص من الاموال استاس مالون و تجارتن و خسارے بوی تاوانون بوی والانفس استاس د نفسن یعنی جانی تکلیف نبوی و ثمرات استاس و میوے یعنی استاس و چکم مالوی باغنوی میوے وی حیات مفسرین و د ثمرات نہ مراد اولاد مغستے دے چدام پر ثمرات کے راضی استاس دا اولاد پر صورت کے بتا سبحان دا ازمائش وی دا امتحان وی دا امتحانو نا خبر ازید اللہ جل جلالہ دا طرف نا وچ کلا دا امتحان راشی کلا ب یرا راضی کلا ب لوگ تن دا راضی کلا ب چکم دے سر راضی تا تا استعمال و تجارت کے بڑے لوے نقصان راضی کلا ب داسی وی چ خلق بم چکم دے اغا عقیدے بے بدلی گی او ایمانو نا بخر سئی کل بدا سی وی چ پخپل با نفسی بڑیر لوے پا جان باندے بڑیر لوے تکلیف راضی جسمانی طور باندے بچو باندے بدن تکلیف نہ راضی دا ہر سچ راشی اللہ کریم جل جلالہ د دے نپس یو خبر فرمائے لے دا او فرمائی چ وبشر الصابرین د دے ہر س نپس چ چاپ زما پدے ازمائشنو پدے امتحانات باندے صبر ک نظر رب لا یزال اق انسان لزیر ورکوم او صبر سنگ دے وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ چ کلم دویتا دا مصیبت اورسی دا تکلیف اورسی نو دا صابرین پدک وقت کی سوئی قالو انا للہ و انا الیہ راجعون مونگم دا اللہ جل جلالہ یو مونگم دا اللہ یو دا ہر س زما دا مالونا دا بچی دا تجارتنا دا کاروبارنا دا ہر سد اللہ جل جلالہ دی او دا اللہ پا قضا باندے دا اللہ پا فیصلہ باندے زمونگ رضا دا مونگم دا اللہ یوم دا اللہ طرف تا با واپس ورزم نوچے زما بارا کسا فیصلہ اللہ جل جلالہ کری زپاغی باندے راضی ما زپاغی باندے خوشحال ما نوچے کل انسان صبر کی بیا دا دے صبر میوچ دا دے رضیات اخوگا دا اولائک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ و اولائک هم المهتدون بیا رب لا یزال فرمائی
چې دا هغه خلق دی چې څوک په مصیبت کې صبر وکي. نو دا کم خلق دی په مصیبت کې صبر کولو والا؟ دا هغه خلق دی چې رب العزال علیہم صلوات من ربہم، بیا دا اللہ جل جلالہ د طرفنا پا دی باندے کلچ دا صلاة نسبت اغا بندگانو توشینو، مطلب سوی مطلب نزول دا رحمت وی چی بیا اللہ جل جلالہ سچلو کی پا دغی بندگانو باندے خپل رحمتنا خپل عنایتنا او خپل خاص کرم پہ بیا پا دغی بندگانو باندے اوکی، او دا اغا بندگانوی چدا بیا د الله جل جلاله په خپل رحمت کې راغون کی چې څوک په داسې آفتونو باندې او په داسې مصیبتونو باندې صبر کوي. پوه شو دی باندې دا خو یو ازمایش دی د الله جل جلاله د طرف نه. مسلمان د پاره پکې خیر الله دای خودلې دی که دی د الله جل جلاله طرف ته رجوع کی، دی الله جل جلاله ته ځان وسپاري او دی چې کوم دی رب لا یزال نه د خپلو ګناهونو بخنه غواړي او دی اللہ جل جلالہ رحمت طرف تزان را جوڑ کی، نو رب العزال پہ بیا دخپل رحمتنو کی بیا را غن کی. ذکر حضور فرمائی چدا و باغانے کہ پدے کہ مسلمان وفات شی نو دلم اللہ پاک بیا در شہادت مرگ ور کئی. مگر عزت مند دلتا یو خبر دا ٹول نزیات ضروری دا او حق دادا چدا امراض چدی دا رازی دا و باغانے خورازی دا پخوانا بلکہ مخینو قومنو کی مراغلی دی خدا دے اسباب دی دا دا سوجو نرازی او هغه اسباب چې دي چې کله په یو امت کې هغه اسباب موجود شي نو بیا دا وباګانې او دا امراض او دا تکلیفونه ما تاسو ته تیر جمعه یو حدیث شریف بیان کړی او دا هغې مفهوم او دا هغې راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک دے دا مبارک فرمائی چې زما کریم آقا مبارک مہاجرینو ته فرمایل چې کله تاسو کې پنځه خبرې موجود شي نو بیا چې کم دی څه کوئ دا الله جل جلاله نظر پناہ غواړم د اقی وخنا چې دا پنځه خبرې موجود شي بیا به د الله جل جلاله مختلف قسم عذاب ناراضی پاغه کې یو خبره داوا چې کله تاسو کې اعلانیت اور باندې پخکارت اور باندې فحاشی راشي او هغه فحاشی بالکل خکارا کیږي پاغه باندې سوک شرم نه محسوسای د زنانو د فلمونو تصویران بالکل بربند تصویران دا په غټو غټو چوکونو کې لګیدلی د ټوت پیس د پارا دا غې د اشتہار د پارا د کپڑو د اشتہار د پارا عمدارنګ د بوټانو د اشتہار د پارا د زنانو نیم برهنه تصویران چې وی په غټو غټو چوکونو کې لګې دلی وی او دا وی دا فلانې سلیبریټی دا فلانې شه دی دا دے دا دے برینڈ دا دے اشتہار دے نو هغه اشتہار ټول په خزو باندې اغي جوړ کړی وی او یا دا سی وی چې سړی غواړي دا چې زه د خپل دکان تا زه د خپل شاپنګ مال تا خلق مایل کم نو د نن زمانه د موجوده زمانه د دې زمانه تقاضا دادا چې زه هلته ښځه کینوما او زه هغه چې کم دی د هغې ته لباس داسې واچوم چې خلک په زړه کې ده وایي چې دا ډېر ترقی کړې ده د دې دغه شاپنګ مال جازونو ته ورشي هلته چې دله لباس خوراک درکئ نو هغه خوراک هم په داسې انداز کې دله درکئ چې انسان هغې ته کتی نه شي چې کله دا فحاشي داسې ښکاره طور باندې خوره شي او په هغې باندې څوک شرم نه محسوسی سوکار نه محسوسی بلکہ آغا فخر گنی او آغا قابل فخر عمل گنی نظما کریم آقا مبارک فرمائی چ اللہ فشا فیہ متعاونو بیا با اللہ جل جلالہ پدی کے چکل ادا کارو نہ کئی وبائی امراض بپا کرا ولی تعاون پخوانم یودہ سے وبائی مرض وو چدا برا گے ندا با بیا خورے دو حضور مبارک ارشاد بو چکم علاقہ کے تعاون مرض وی نو چکم خلق دا ننوی آغی با بہر کی گی نا دا اللہ پا تقدیر باندے با راضی وی او خپل احتیاط بکئی او چکم خلق بہر وی اغی باغ علاقے تا نورزی یقینو کئے کہ پدے خبر باندے زما د محبوب علیہ السلام پدے مبارک حدیث باندے پدے خبر کی عمل شوے وی نن با کرونا وائرس ٹولے دنیا تا نو رسیدلے ٹولے دنیا کی سنگ خوارشو دس خوارشو چکم خلقو تا اول کمزے کی اولا گیدل اک خلق لاڑل بہر نور زینو تا چاگا نور زینو تا لاڑل ناغ ټول ملکونه د اغی نه چکم دے دغه مرس پکې خور شو کدا سوا چې په کوم وطن کې لگے دلیو اق وطن نه ډایرکټ چکم دے مکمل طور بایکاٹ وے چې د دې وطن والا به بهر تنوزی بهر والا به دې وطن تنوزی کدو هفته وے کدرې هفته وے کسلور هفته وے او ملته به دا بیماری ختم شوی وا زما محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک چې کوم خبره کړی دا داسې څنګه کې دیشی چې پاګې کې بچ کم دے د تر د سور لسو سو کالو پورې حکما
سائنسدانان ڈاکٹران دا ٹول دے خبر لا راضی اس ممکہ خبر لا چھے کچر تداسی اوشی دا تاسو بانچوی چھے لاک ڈاؤن دے او دا تاسو چھے کم دے پا کورونا کے دننا شد آگے مقصد ہم دا دے چھے سمرا باہر گرز ہے نبیاز دا دے خبر زیاد اندیخنا دا چھے دا سیز نورم خورشی زکس تاسو مختلف خلق سر ملاقات کی گی تاسو چھے کم دے دگا سبب جوڑے گئے دا دے خبر دا زمان محبوب علیہ السلام مبارک پاک کا وقت کی فرمائی لیو اسے عزتمندو چھے کل دا سیز راغے او پا یودا سے حیبتناک شکل باندے راغے پیو ڈیر خطرناک شکل باندھے چورس پورس باندھے دا دے دگا حالت چیری اگر کنٹرول نہ بار کی گی مسلمانان ولا پکار دادی چ ددا سے وبائی امراض چغت دقا سے خبر و دلا سا چکم دے خوارشی اگی چکم دے اللہ جل جلالہ تا رجوع کیو دا اگے کارونو نہ توبہ اباسی وہی کہہ دے باندھے دا اگے کارونو نہ توبہ اباسی پکار دادا چ رجوع اللہ اوشی اللہ جل جلالہ تا رجوع اوشی او دا خبر ازان سر یاد او ساتے چکل دا عذاب اسباب راشی او کم قوم پا آگے کہ بیام اللہ تا رجوع او نکڑا مخکینی قوم نو گو ربی آگا تباہ شوی دی او کم قوم پا دغی حالاتو کہ اللہ تا رجوع اکڑا آگی اللہ پاک بچ کری دی قرآن را واخل حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چکل اخپل قوم تر آگے او دی مبارک کو چکم دے اخپل قوم تا دا دین اسلام واز تبلیغ شروع کو نو قوم چې دې غړې سرکش وغي خبره نه منله بالکل نه منله حالان کې داغي سره نزدې نور قومونه تباه شویو مگر دې دومره سرکش او چې د خپل نبی یو خبره نه منله چې نه منله آخر حضرت یونس علیه السلام مبارک چې کم دې الله تعالی سوال وکړه او بیا دوی ته وې چې درې ورځې کې به تاسو باندې د الله جل جلاله عذاب راځي او د الله پاک عذاب ته تاسو تیار شئ او یونس علیہ السلام د شپې چې کم دے ددا کی کریے نہ ددا کی بستی د کلی نہ ہجرتوں کو روان شو چې چون کی پدی باندے عذاب راضی لہذا چې زب ہر لاڑ شما قوم چ راجا مشو اگی خپل منس کی مشورہ وکړه اگی وی چیر دا یونس علیہ السلام خو ډیر نیک نوجوان دے او د خو چر تمنګ ته دروغ نه دی ویلې نه چرته د خبره دروغ جنا شوې دا د چې دا وی چې الله جل جلاله عذاب را روان دے نو یره دسی کی دی شی چر روان بای نو داسې به وکړو چې د شپې شپې به مونږ دې په خپل کور کې وګورو چې دې په کلي کې شته که نشته که دې په کلي کې وي بیا نه راځي عذاب او که دې وتلی وي نو بیا معامله خرابه ده نو دا ټول قوم چې راغې د شپې چې وکتل یونس علیه السلام مبارک وتلی دی چې هغه وتلی دی بټ ډایرک دی سره یاره شوه چې دی وکتل الله کریم جل جلاله یو توره وریځ هم راوسته او هغه وریځ دوی باندې مکمل طور باندې سوری وکړو ډېر خطرناک سوری پرې وکړو دوی چو قتل د دوی یقین شو چې یونس علیہ السلام مونږ ته خپل نبی خبره کړې ده او د الله پاک عذاب خو بالکل راجخ دی او رانز دے دے بد دوی ډایرک ټول هغه چکم قیمتي لباسونه اچولی عقل لباسونه ټول اوخل او د ټاٹ لباس یې واچو خړ لباسونه واچول یعنی بالکل بیکار لباسونه چې پکم کې اجزو ان کې ساری ډېر زیاته وي او بیا ټول همدا غرنګ خپیاب لخپې او سرتور سر راو تعالی خپل ماشومان هم د ځان سره کړل او خپل چکم د دې سارویو هغه ساروی د ځان سره کړل اعلانونه او کوئی لوی میدان وی ټول دغه میدان ته راغون شه ټول خلک راغلل هغه میدان ته چکم دې راغون شو او چې کله دې میدان ته راغلل بس ټول الله جل جلاله ته جړاګانې شروع کړې یو آهو بکاوا ماشومان هم چغې والے مشران هم چغې والے سپینگیر هم چغې والے ځوانان هم چغې والے یا الله دا عذاب مونږ نه ختم کا خدای مونږ ډیر گناهګار یو خدای دا عذاب مونږ نه ختم کا مونږ توبه وباسو په دزل پسې دغ باندې او مونږ توبه وباسو مونږ به د خپل نبی بیا چرې چې کم دې خلاف ورزي نه کو مونږ به داغه خبره منو چې کله دوی د زړه د صدق نه توبه وکړه او دوی الله جل جلاله ته جړاګانې وکړې او دوی په دغه میدان کې رب العزال تا خپل منتونه اوزارې وکړې نو الله خو ډیر کریم ذات دی الله خو ډیر مهربان ذات دی او د خپلو بندگانو سره ډیره زیاته مینه ده هغه راغلی عذاب بالکل د دوی د سرونو د پاسه عذاب چې ډیره زر د چې دی به مکمل تس نس کړی وی هغه راغلی عذاب صرف د قوم په زارو باندې د قوم په جړاګانو باندې د قوم په منتونو باندې د قوم په استغفار باندې اللہ کریم جل جلالہ پا اک وقت کے دا قوم یونس علیہ السلام نا عذاب ختم کو یونس علیہ السلام پا انتظار باندھے ہو واقعہ خو اگدا دا جیسا ما پا قوم باندھے با عذاب راغلی وی مگر عذاب رانگے ولی رانگے عزت مندو قوم اللہ تا رجوع اکڑا راغلے عذاب اللہ پاک ختم کو
چې دا غي پیشن گوئی او نبی کړي وا، مگر چې کله دوی الله جل جلاله ته رجوع وکړه، الله پاک د دید عذاب هغه تقدیر بدل کړ. سب باندې الله ته په رجوع باندې چې خپل ګناهونو باندې پیمانه شو، او ډېر لوی میدان کې الله ته جړاګانې وکړې. نن هم عزت مندو یاد ساتئ، مسلمان نه بل په یو سیز باندې هغه احتیاطي تدابیر خود شریعت حکم دی مونږ بکو، مگر دې نه پس چې کومه ثمره ده خو بیا الله پاک مرتب کوي. ډېرے پیرے بھائی اب انسان زان ڈیر بچ ساتی اغب ہم شی، ڈیرے پیرے بھائی اب انسان احتیاط نہ کئی اغب ہم اللہ پاک بچو ساتی، دا خدا اللہ پاک کار دے. ڈیرے پیرے بھائی اب انسان بان دا بیماری راش ہو تیرہ بشی، لگتا اللہ پاک چکم دے مشیت بنیوی شامل دا تبسم انوی آغا خو نتیجہ منگ پا اللہ باندے پر خو دے دا خو چکم سیزو ندا سیری چی دا دے عذاب رستوال زمونگ نراولی، نو پکار دادا چی منگ پا گے کہ اللہ تخو رجوع کو. دلتا سمسلہ دا، دلتا دا مسئلہ دا، دا دیر و معتبر و کتابونو نم دا چکم دے ثابت تا چی پازان باندے اللہ کریم جل جلالہو خوف ختمی، یر ختمی، بیمارے ختمی، وباگانے و تکلیفون ختمی. چی دلتا دش پہ ازانونا شروع شی دا اللہ نم دے، ازانونا شروع شی نیو زیبل زینہ شروع کی، خدا پاک مو با خدا سیزو نمک ہوئے وقت کس ماں کسم خبری شروع شی. دلتا چی خلق جماعتونو تا رجوع کی دا دے دا پارا چا اللہ کریم جل جلالہو پا مونگ باندے کرم ہو کی. نو دیر خلق دا سیوی چا دیر خبر بندول غواری اگر ندی بن شوے، آل تک احتیاط دیر زیاد ضروری دے، مگر بیا میں عزت مندو پا دے موجودہ حکومت کی زمونگ ازل پا دے باندے دا ٹولو نزیاد خفشی چا خبر میں سلامی دی آوازم چکم دے دا ریاست مدینہ دے، مگر چرم چکم دے دا ملک و قوم وزیر اعظم ملک تا پا دے خبر باندے تسلی ور نکڑا چیز تاسو تویما چیز اللہ جل جلالہ رحمت طرف تا رجوع کئے، او تاسو اللہ جل جلالہ تا جڑا گانے ہو کئے چی اللہ پاک زمون ندا قہر و غضب لری کی. دا سی خبر با تاسو سپوری نہیں ہو رہے دل سچلو شو، بس مونگ با دے سر جگ گو، او مونگ با دے سر چکم دے سکو، مونگ با دے مقابلہ کو، دا اللہ دا عذابون مقابلی نکی گی اجزو انکساریو کا. اللہ جل جلالہ راضی کا، احتیاطی تدابیر د دغه ملکونو نه زیات سوکم نشی کولی، مگر بیا هم تباہ دی و روان دی. د ټولو نه اول دادا چې د دې احتیاطی تدابیرو سره سره د دې سره سره الله ته رجوع وکړه. قوم ته وایا چې الله ته سر په سجده باندې شه، قوم ته وایا چې الله عذاب ډیر سخت دی، الله ته جړاګانې وکړي، د تهجد و انتظام وکړي، خپل کورونو کې وکړي، نفلونه وکړي، خپل کورونو کې وکړي. مگر قوم ته دا خبره پکار دادا چې د قوم مشرانو کې نو دلته حالت دادې چا غورز وفاقی وزیر یا وفاقی وزیر چکم دے بیان ورکڑے دے، او وفاقی وزیر ویلی دی چھ پدے قوم مانے چھ عذاب مسلط شوے دے دادا دے مذہبی خلقو دا وجنا، دادا دے علماء دا وجنا مسلط دے، وی دادا دے ملیان وجہ دا، میں دادا دے علماء وجہ دا چھ ترو سپوری تم بچے استا قوم ہم بچ دے، چھ آگی لگ دا حق خبرہ کئی او دا حق وینا کئی، ورنہ چکم دے چھ دا لبرل و سیکولر خلق چ اللہ کریم جل جلالہ قہر و غضب وے تاب سامنے وے اغستے، تاب سامنے وے اغستے، داد عمر برکات چ دی داد دے علماء سر تا دعا کوا، داد آگے خلق چ اللہ اللہ کئی داغی سر تا دعا کوا، آگا خلق چ دعا گانے کئیو دا دعا گانو پا وجہ اللہ بلا گانے ختمہ یغی تا دعا کوا، داغی برکت دے، ورنہ چ دل تا دا علماء دلا سر آغل پیٹلی کے دا چا دلا سر آگے، امریکہ کے دا چا دلا سر آگے، ایران کے دا چا دلا سر آگے. افسوس دادے چپ دا سے وقت کے انسان رجوع کی دوی دا خپل زڑا گا خباست نورم چکم دے سر عام بار تراولی، پدا سے حالت کے عزت مند یو دے علاوہ دا اللہ جل جلالہ رب العالمین انسان تبیا نخکاری چھ دم راجی بخبر دا چھ پکم وقت کے پکار داوا چھ علماء تتا دا خصوصی شکریہ دا کڑے وے چھ دا دیو کردار دے دا دے اللہ والا چکم دے پدا کی قوم کے دا دا عذاب نہ پخلا سولو کم یو کردار دے، افسوس دا دے چاگا کردار نہ ادا کی گی، نہ آگا سے چکم دے سکی گی، نہ آگا خلق چاگی پدے وقت کم دخ پل زر آگا خباست خکارا کئی. اللہ کریم دی زمان پا حال باندے رحمو کی. زکا عزت مندو نن اشد ترین ضرورت دا دے خبر دے چی مونگ اللہ جل جلالہو تا رجوع کو. سنگا چی دا قوم یونس دا عذاب اسباب اولی دل او زلون نرم شو، نو پکار دادا چی زمون زلون دا ٹولو نلوے علمیہ دادا چی واللہ العظیم زمون زلون نرمی گی، وینو کا نخکارا ہر سو وینو زمون زلون نرمی گی، او دا غید سخت دا قساوت وجم دادا دا سخت وجم دادا چی مو دیر سخت سخت حالاتو لی دل
مگر زمون زلون پاغي کې نرم نشو مونږ چې نن د کرونا د لاسه چې کم دی ویډیو غانې وینو فلانی ځکه خلک پراته دي او هغه له اجتماعي قبرونه کني او پاغي کې چې کم دی بیا ورولي په پلاستکو کې بند نو مونږ چرته دک حالات خو مونږ لیدلی وو چې کله کشمیریانو به اجتماعي قبرونه دریافت کېدل پاغي باندې زمون زله نو دردېدلې مونږ چې کله هغه ماشوم بچې د شام ورکوټې ماشوم بچے چې د سمندر په غاړه باندې الټا پروتو او د سمندر لہرونه چې دی هغې دقې غاړې ته راویشتی و او د مسلمانانو په هغې حالت زار باندې د دغې ماشوم دغې حالت ښکاره دلیلو چې تاسو دومره کمزوري شوی چې مسلمانانو یو ماشوم بچے نن سمندر غاړې بهر ته راویشتی دی او هغه الټا پروت دی پاکه وخت کې زموږ زړه نو دردېدلې زمونږ په نهه میاشتې د کشمیر په لاک ډاون باندې زړه نو دردېدلې چې کاروبارونه بند شي بیا څنګه چلوي دلته خو خلک لګیا دي راشنې تقسیموي دلته خو خلک لګیا دي بیا هم چې کم دی سلی کی نمونه لیکي فلانی له به راشن ورکو دله به دا ورکو د هغې مظلومانو مسلمانانو خو کورونو ته د راشن اوړل هم څوک نشته هغې مظلومانو مسلمانانو ته خو کورونو ته هم څوک نه پرېږدي هغې باندې چې کم دی ټول د هغې اواز هم بهر ته دلته نه شي اورېدی هغې باندې مواصلاتی نظام هم ټول درهم برهم دی مگر چې کله زموږ زړه هغې سره درد نه کو بیا الله پاک ډېر لوی ذات دی چې کله زموږ استاسو د برما د شام د فلسطین د ماشومانو بچو سره د هغې زړه سره چې د هغې د حالاتو سره زموږ زړه درد نه کو کله چې موږ د جهاد نوم هم موږ ته دهشتګردي ښکاره شوه کله چې د الله او د هغه د رسول دپاره کاروبار بندول تا ته ظلم ښکاره شو نو بیا الله پاک ډیر لوی ذات دی او داسې ذات دی چې نن یې د یو معمولي وایرسو د لاسه ستا کاروبارونه هم ټول بند پراته دي ستا روډونه هم ټول سنسان پراته دي ستا د کورونو دروازې هم بندې دي ستا مارکیټونه هم بند دي چې کوم مارکیټونه تا ته د الله او د هغه د رسول د دین دپاره بندول ظلم ښکارېده نن در باندې الله پاک که حالت راوسته اوس هم وایم عزتمندو ټایم دی مونږ سره وخت شته اوس هم که مونږ دې حالاتو ته وکتل الله ته رجوع کړه په صد کې دل باندې توبه اوویسته خو الله کریم جل جلاله به دا حالت زمونږ نه ختم کی او که نه داسې نه وي د دې نه هم یو ډېر بدتر حالت را روان دی الله کریم دې ته مونږ په خپل زمان کې وساتي الله جل جلاله ته رجوع کو په کثرت سره استغفار وایو په خپلو ګناهونو باندې چې کم دی پیمانه شو او دا کوم فحاشي او کوم اوریانی د ټولو نه اول په ذات د خدای قسم که د قوم مشرانو اعلان وکړه چې نن نه چې کم دی مونږ دا عزم کوو چې سنیماګانې به بندې وي نن نه مونږ دا عزم کوو چې ملک کې څومره د فحاشۍ او دوریانۍ اډې دي هغه ټولې به ختمې وي نن نه مونږ دا عزم کوو چې د ملک نه به مونږ سود ختمو چې په کوم سود باندې مونږ د الله سره روزانه د جنگ اعلان کوو نن نه مونږ دا عزم کوو چې د خپل مسلمانانو وروڼو تپوس به کوو یقینو کې دا عذاب به او دا تکلیف به الله پاک ختم کی الله کریم جل جلاله به رڼا راولي رب العزال به په مونږ باندې بالکل ښکاره به مونږ ته ولګي پته چې دا رڼا راغله مگر چې کله حالت دا وي چې نن هم اعلان شوی دی چې مونږ به ډاکترانو ته سلام پیش کوو کمو ډاکترانو ته کم زموږ وروڼه ډاکتران چې د دې مرض کې مبتلا مریضانو علاج کوي حقیقت دی ګرانه کار دی ګرانه خبره ده ډاکتران پکې ډېر شهیدان هم شو ډېر وفات شو په دې وجه باندې چې چاته لږه بے احتیاطي وشي هغې ته مو لګي مګر د هغې باوجود اسپتالونو کې دي نو نن چې کم دی یو خصوصي ټرین د دې دپاره چلېده او بیا په هغې کې ویلي دي چې سپینې جنډې به اوچته وو او د دې په اعزاز کې به مونږ ګانې وایو څه به وایو گانا بوایو د دې په اعزاز کې دی ته مونږ سلام پیش کوو والله العظیم زما د دې خبرې سره بالکل دا دماغ داسې تو راتو شو چې یو د عذاب په وخت کې یو د گرفت په وخت کې په کار دا وه چې دا ویلې شوی وی چې نن به مونږ دوی ټولو له دعاګانې کوو مونږ به نن د دې ټولو عظمت ته سلام پیش کوو او د الله نه به له دعا غواړو چې خدای ته ولا استقامت هم ورکړي او ته حفاظت هم وکړي مونږ به له دوه دوه رکاته نفل هم کوو چې خدای پاک ته ورته ورته خیر پیښ کړي چې زمونږ څه کوي زمونږ د پاره لګیا دي او هغې چې کم دی علاجونه په دې سخترینو حالاتو کې هم کوي د دې وطن حالت دا دی چې هغې دپاره به وي فلانی ګانه جوړه کړې ده او د هغې دپاره به ګانه پیش کیږي دا د پرونی خبرونو د هغې چې کم دی سرخی وه په داسې وخت کې عزتمندو دا د ګانو وخت نه دی دا د فحاشۍ او دوریانۍ وخت نه دی مونږ دلته میچونه کول او د کشمیر مظلومان مسلمانان په کرفیو کې بند پراته د تر او زما د شام ماشوم بچی چې دغه ویډیو موجود دا چې ما څو ورځو شپې خوراک نه دی کړی او مونږ ته شپاړس قسمه کانې زموږ په میزونو باندې پرتې وې دا حالات دی بل څه نه دي
مونږ خپل کاروبارونه کول داغي کاروبارونه مکمل طور باندې ټپ ولاړو، مونږ خپل بچو سره پکنیک مناولې، مونږ خپل بچو سره چکرې وهلې، او داغي مخ ته داغي د بچو ټکړې پرته وې. دا حالات دی عزت مندو، که مونږ ننم د دې حالاتو کې الله ته رجوع نکړه، او ننم مونږ وایو پکنیک لزو، ننم مونږ وایو چې مونږ څه کوو، مونږ د دې لپاره گانې پیش کوو، او مونږ دا کوو، نو دا حالات په دې وجه باندې بیا نه ټکیږي. لہذا زما د ټول قوم نه دا مطالبه ده چې د ټولو نه اول دغه احتیاطي تدابیر اپناو کی، الله ته رجوع کی، او بیا چې کوم دې مشران دي که کشران دي، دی علل اعلان الله جل جلاله نه د خپلو ګناهونو بخنې وغواړي. یا الله مونږ ډیر ګناهګار یو، مونږ ته بخنه نصیب کا. درود شریف په شوق او محبت سره وایه. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آله و اطرته بعدد کل معلوم لک، امین. الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. یا اللہ کریم جل جلاله، سمرا دوستان جدل تراغلی دی، خدای د دنیا و آخرت خیر نصیب کی. یا اللہ دغه وبائی امراضنا، یا اللہ کریم جل جلاله دغه تکلیفونو نا، دغه امتحاناتو نا، خدای موږ ستاسو ډېر عاجز بندگان، یا الله موږ ټول سره د جمله عالم اسلام ته په خپل زمان کې وساتے. یا الله کریم جل جلاله، موږ ډېر گناهګار یو، ډېر خطاکار یو، ډېر سیاهکار یو، خو بیا هم ستا بندگان یو، ستا د محبوب علیه السلام امتیان یو. یا الله کریم جل جلاله، موږ د دغه تکلیفونو نه وساتے، موږ د دغه وبائی امراضو نه خدای پاکه وساتے، د مرض خدای پاکه ختم کړي. ډېره لویه تبایه طرف ته یا الله خبر روانه ده، کاروبارونه بندي، دیاړې بندي دي، مزدورې بندي، دکانونه بندي. خدای د دومره لوی امتحان مونږ تاب او طاقت نه لرو، که لږ اوږد شو خدای پاکه مونږ سره بیا هیڅ قسمه اسباب نشته، هیڅ قسمه وسایل نشته. د قوم ته به خدای دا به په ډېر تکلیف کې شي. یا الله دا ستا بندگان دي، خدای ته پې خپل رحم وکړه. یا الله ته پې خپل کرم وکړه، خدای ته پې خپل کرم وکړه. یا الله ته پې خپله مهرباني وکړه. یا الله کریم جل جلاله، مونږ د دغې غمونو نه وساته. یا الله جل جلاله، ستا د محبوب علیه الصلاۃ والسلام امتیان یو، ستا بندگان یو. بل درمو نشته، بل جای پنام و نشتا، بل زید پنام و نشتا. یا اللہ کریم جل جلالہ، د خپل لوی کرم او د خپل مهربانی په توفیل باندې خدای مونږ دغه تکلیف نه وساته، مونږ دغه امراض نه وساته. کم زمونږ رونه چې په دغه کې مبتلا شوی دی، خدای ته شفا ورکول والا. یا اللہ کریم جل جلالہ، صحت کامل، شفا کامل، عاجل ورته نصیب وګرځوا. کم چې ته شهیدان شوی دی، خدای پاک مغفرت نصیب کا. او یا اللہ کریم پسماندگانو له صبر جمیل اجر عظیم ورکا. یا اللہ دا ټوله دنیا چې په لپیټ کې اغسته ده، تر د حرمینو شریفینو پورې چې کم دی، هلته حرم شریف بند دی. یا الله کریم، زر تر زره حج بیت الله را روان دی، خدای پاکه د وبا ختمه کا. حج بیت الله د پاره خدای د ټول ملک نه چې د حضور غلامان زی، یا الله کریم اسباب د خیر ورته مهیا کا. یا الله زموږ د راضی شه، حاجی آباد شریف په دین باندې آباد او قائم او دائم و لرا، تصوف سلوک د علم عرفان عظیم دینی او روحانی مرکز وګرځوا. وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد.